الله الرحمن الرحيم دا ملګری بټ آباد سره تعلق لري. الحمدلله کال مخکې دوی راغلي د یو بیمارو بچی نه کېدل. الله جل جلاله اوس بچی ورکړل، نارینه اولاد ورکړو. دا د خپل فخر او د افتخار په نیت خلکو ته د خیرخواهۍ په نیت باندې یو څو خبرې کول غواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د بټ آباد نه راغلی یم. زما د خینې وادې څلور لوڼې وې، هغې نه بعد ډېر علاجونه وکړو، ډېر زیات وګرځېدو، خو د دې بچی هم نه کېدو او زوی هم نه و. نو د الله په فضل دلته چې رالو یو ځل باندې رالو او خدای پاک دې ته زوی ورکړو، او د هغې د وجې نه زم د بټ آباد نه اوس دلته راغلی یم د خپل علاج دپاره. نو دا خلکو ته زه دا پیغام ورکوم چې په زول د ډاکټرانو باندې پیسې نه ضایع کوي، دلته دې راشي او دا د قرآن او دا حدیث د دې مطابق دې دا علاج وکړي. نو انشاءالله په یو ځل او په دوه ځل باندې به دې ټیک ټاک شي او خدای پاک کې چار قسم مسله وي، د اولاد خاص کر. نو انشاءالله خدای به بچې مرګ او نارینه اولاد.